अस्सलाम वालेकुम ګرانو کتونکو زه یم کیروپریکټر ډاکټر حضرت بلال مروت. دا مریض چې کوم دا موږ په وزیرستان نه راغلی ده که نه، د ملا چې کوم دا L4 L5 L5 S1 چې کوم ډیسک و خراب و ډیسک باز و، هغې وجې نه ته لور بیک پین کېدلی، مطلب ملا یې خوږېدله او دا پښه یې خوږېدله چې شیټیکه ورته وایي، پښتو چې موږ رنګړواله رګنیسا ورته وایو. پښه د خوږېدله دی ډېر زیات په تکلیف و. د 2 ورې اپریشن کړی دی، یو ورې اپریشن نه ده کړی، 2 ورې کړی دی. دې باوجود دا ښه شوی نه ده، د مسله نوره پسې زیاته شوې ده. موږ خلکو ته وایو اپریشن مه کوو، موږ بغیر اپریشن علاج کوو، دنیا خلک ښه کېږي. اوس راسه دغه مریض نه به په خپله باندې پته موږ وکړو چې دا مریض د اپریشن چې فایده ورکړې ده که نه یې ده ورکړې. د کوم موږ علاج ورته وکړی لا مکړی نه ده، لا شروع ده ورته، دی خو د علاج څومره فایدې په وسیله دی په دا باندې. بھائی جان تاسو څه نام ده؟ مراد اسلام. کوم ځای نه راغلي یو؟ وزیرستان نه راغلي یو. تاسو ته څه تکلیف و؟ ما د ملي تکلیف او مدوا پر اپریشن کړی و، نو څه فایده یې رانه کړه. 2 ورځې اپریشن کړی دی. تقریبا څومره خرچه دې په راغلي وي؟ تقریبا 3.5 لک روپۍ خرچه وشوي. 3.5 لک روپۍ تا ولګولې، دې باوجود تا ته څه فایده میلاو نه شوله. خو د موږ علاج درته شروع کړی دی، اوس درته کوو یې که نه، تقریبا لا علاج مکمل نه ده، واړه ګنټه لا نه پوره کېږي. دا که ته په ځان پوهېږې چې په فایدې باندې پوهېږې؟ معنی صحت مې الګ شو ورسره. صحت الګ شو، ملا دې خلاصه شوه، بدن دې سپک شولو، په فرق کې به د ښځې پوه شوې. ښه د علاج موږ 2 ورې تا ته کوو، یو ورنه څومره پیسې موږ تا نه واخیستلې؟ 8,000. څومره؟ 7,500. 7,500 یې. او په 7,500 باندې نن سبا MRI نه کېږي. اته 2 ورې اپریشن کړی دی، دې باوجود ته چې کوم دا ښه شوی نه یې. موږ ته د 2 ځله علاج وکړو، تقریبا له نیمه ګنټه یا ګنټه ټیم کېږي. اته ته څومره فرق محسوس شو؟ نو ته خلکو ته نور څه وایې چې خلک د اپریشن نه کوي که د موږ علاج نه کوي؟ اپریشن نه بالکل نه کوي. نه ده شوی؟ نه ښه شی نه ده. پیسې په راځي، صحت نه دې خلاصوي. صحت نه دې خلاصوي که نه؟ تا چې کوم دا وجاهت چاته وي چې دلته راشي. اچھا حضرت بلال ډاکټر صاحب سره رابطه وکړي انشاءالله. صحیح. ګرانو کتونکو دا مریض تاسو مخته ده، تاسو په خپله باندې دا مریض وکتلی یم چې دا مریض تاسو خبرې واورېدلی یم، دا چوره په تکلیف چې و، 2 ورې غریب اپریشن کړی ده، بیا شتلنده لکه روپۍ لګولي دي. ټیک شله؟ نو اپریشن مه کوو، دلته علاج ته راځو، بغیر اپریشن موږ علاج کوو، نه لکونو روپۍ لګېږي، نه خور لا تکلیف ته پچې مریض ته ډایرکټ دغه چې نه جان باندې کوئی سکون آرام ورته میلاو شي. نو چې 3-4 هفتې ودي مریض بالکل ټیک ټاک شي. نو دا ویډیو خپلو ملګرو سره د موږ فایدې دپاره نه، عوامو فایدې دپاره، چاته اپریشنان لیکلي چې اپریشن نه وکړي، اپریشن نه بچ دي، دلته علاج ته راشي او موږ علاج ورته وکړو ښه شي. دا سړی به تاسو ته ټول مردبهګانې کوي چې اپریشن نه بچ دي، لکه غریب سړی به وي، لکه روپۍ به چېرې مندوي. مریض هغه اپریشن سایډ افیکټ ده، مریض په چې پیرالایز لاندې پښې کار پرېږدي، لا نور سایډ افیکټ دي، مریض پسې محتاج شي، معذوره شي. دا چې نه معذوروالی شته، نه محتاجګي شته، نه لکونو روپۍ شته دي، نه سړی به چې خرابېږي. مریض باید تاسو په خپله واورېدلی یم. نو دا ویډیو زیاته شیر کړو، که چا اپریشنان کړي یا نه یې بیا موږ ته راشي، علاج به درته وکړو، دغه نه ښه بس وي. که بیا چا نه یې کړي اپریشن مه کوو، علاج ته راشي، علاج به درته وکړو، بالکل به ټیک ټاک شي. خپلو ملګرو سره دا ویډیو زیاته سره شیر کړو. اوکې، السلام علیکم.